السلام علیکم نن پښتو ټی والا تاسو ته داسې یو خبر درکول والا دی چې تاسو ټول به ته حیران شئ. جلال خان نن په موټروی باندې ایکسیډنټ کړی دی او بچ شوی دی، ځکه چې د عارف خان او د جلال خان په منځ کې چې کومه کنټروورسي راغلې وه نو هغه د علیشا 007 باره کې وه. نو جلال خان دا غوښتله چې زه د علیشا سره واده کول غواړم، خو عارف خان ورته وویل چې نه، ته به د علیشا سره واده نه کوې. نو په دې کې جلال خان چې کوم دی روانو د علیشا خواله، نو په لاره کې ورته په موټروی ایکسیډنټ شوی دی او جلال خان پکې پات شوی دی. نننۍ ویډیو چې کومه وه دا د جلال خان د مرګ باره کې وه. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې بیل آیکان ضرور پرس کړئ چې ټول نه مخکې تاسو ته نوې ویډیو ملاویږي. اوس مالا اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره. د لوی الله په امان.